محمد اسحاق نومېدی دغه و د خاني و هزارګانو سره دغه و نو هغه ورته ویلي وړو د دغه ځالۍ ما په دغه کې ویلي په تکتو کې دا د تکتو در الوتی دي 3000 لوی لرګي نیول مثلې پاتې څه بیا ادمي ما پخوا خو ښکاریانو ګور د اکثره چوکۍ ویستلی بل دا دره څوک چې هغه پسې غورځېدلی چوکۍ ویستلی تاریخي خلکو هغه د خوند دپاره د دې دپاره نه چې د خلکو په بین کې نفرتونه جوړول د شوق دپاره به یې دغه کول مړی هم ډېرو اخري خو ګوتو دا د خصایي یو هلک طالب و دغه راتلی دغه چوکۍ شروع کړي د ګردو هلکانو له دغه زده کړي څوک چې غورځېد څوک سر ویله به ور ورسېد خو کورډاکو ورته ویلې چې له خنځۍ چې را روان کړې ته خامخا څو ډبې په چکۍ دا تر اخ نو ملک کاکو خو هم ډېر تاریخي سړی و هغه بس هغه و دغه دغه ترتیب خو نوګر دغه جوړول دغه جوړول مزدا بیا راویستله لږواله بیا خلک اخیستي له بلوزۍ بیا واس له مګر ستۍ هم ډېر بد ګروګانو الله د جنت الفردوس نصیب که دغه و که فکر لالا و که غفار لالا و دغه خو هم یو تاریخ والی څه ترای ټوکې کولې ډېر ټوکې دلته لالو ورته ویلې دوی ګر په تا سره ناست لالو پر ځغ یو خیرو یو ازین الله په لبستر سای زموږ د کلي لوینان څو دواړه بل بچي ترس دغه روان به شو بس د پروژیکټ لالو په کورکا ستای مازه یو ماغلی ولای د چیز مازه یاغی ولای ای چار ته ویل لالو ورته خپل لالو ورته خدای دې وبخښو د ودایله سات کوي وسله خو شنه یو پروژه راخصې دوی تر لاسو نیولې روان په کورکا کوی دې ورته وکتل لالو هغه ورته ورته ګوره سید هغه چتم لالو دی په چت کې لا ځای نشته په چت کې د لونیان ځای نشته نو د ټول په کاکړ کې دا یو عادت شته چې لاس یې غورځوي ولې سر غورځوي هغه بیا غو نه لکې بس والا السلام علیکم ملګرو نن له موږ سره زموږ د علاقې کاریزات خانوزۍ بلوزۍ د عمرزۍ نورشاه ماما له موږ سره موجوده دی دا یقینا ډېر تاریخي سړی دی او ښکاري سړی دی نو له ډېرو غټو تاریخي ښکاریانو له خلکو سره تعلقات هم راغلي دي نو زموږ ته خو ډېر احترام لري موږ نن دلته د درمحمد په هوټل کې د خانوزۍ د ګنج چې کوم هوټل دی په دې کې ما دی دلته پیدا کړی ورالو او نو موږ ته خوند راکولی څه ټیم مې ځینې واخیستلی نورشاه ماما ستړی مه سي څنګه یې ښه یې صحت برابر دی شکر دی خیر شروع ما او دا ګرد لیدي ته ګر ستړي مس ستړي مس دغه دی موږ ملګری تور کلام دلی دی نورشاه ماما ته څنګه یې زه ډېر برابر ښه یې صحت برابر دی شکر دی خیر دی ورور ستا قیمتي ټیمه خو وخت خو ډېر تر سوی دی یقینا هم تاریخي سړی خل د ډېر یاتۍ ستا مجلسونه چې زموږ د علاقې د کلي د پخواني ښکاریان یاد شي نو ستا ذکر راځي نو څو عمر تر سوی دی انشاءالله د څو عمر یې یو اتیا کاله اوس یو اتیا کاله ماشاءالله نو صحت خو اوس هم تر ډېر حده پورې فعال ښه غوږ و سترګه و خوله و دا ګر سم ماشاءالله ماشاءالله هغه موټر دی ښه دغه تاریخي خلکو تر سوي د له ډېرو خلکو سره تعلق راغلی دی ډېر خلک د څو کارمان دي ستې اکثره یاته یې ډېر خلک اجلغونې کام ډېر ارمان دی ښه هغه ما یې لارۍ چلوله 11 کال یې ما لارۍ وچلوله پر باجني باندې واه سر د خلاص شو واه دی دومره سخي سړی و سخي سړی و ډېر سخي سړی و په دوه تېلې قدرت نه درلود شپېته کسان دې مېلمانه وو ماشاءالله ښه سره به خلاص د وړی وړل د خانزۍ پر مټ به یې یوړی سوري به یې یوړی د شلاغې به پیدا کړی دا یې وړل هلته یې خلک سره ایستلي وو سره جمع کولې سره به خلاص شو نو 11 کاله خو ما له هغه سره تېر کړي 11 کاله دا په لسن څو زه بیا تر څو 75 زه بیا د آسي تر دیایي پورې دا سړی د کوم ځای و تعارف یې څه وکړه دا د باجني و باجني و په کام څوک د سنځرخیل و ښه ماشاءالله جلالزی و او ټیک ښه سره به خلاص و افغانستان ته هم ډوډۍ ورکول و پاکستان ته هم صحیح یو زنانې و سلامه خدای دغې 3 ډوډۍ پراچولې ښه
هوټل یې په باجنې کې نه پرېښود چې نه یې پرېښول بیا ماله خلک نه راځي مېلمانه نه راځي نو دی دونې مېلمهخوا سړی و سره به خلاص و نو هغه شپو کې باجنه یو ایکړ زه پر چلېدم یوه لارۍ وه سره به خلاص و په چتر کې ماشاءالله الله د جنتونه ورکړي او خدای دې ښه وسره الله د برزبندیانو فضل وکړي نو په ښکاریانو کې دا تره ښکاریان څو کارمان دي ډېر ښکاریانو سره نو ډېر ښکارونه وکړي تقریبا لارۍ مو هم چلوله یار 10 یا 15 کاله مو ښکار هم کړی دا د سویانو تازیانو یو د پښین ملک علي شاه و یو شاجي و یو ملک امیرجان و یو ملک اشرف و سره به خلاص و دا به ګرد موږ خپل یو ګروپ و ګوال والا به مو یو ګروپ و جوړ 15 شپې به په دغه کې و بس بیا نو یو وخت تللي وو دغه له باجنې له چې ولاړو هلته واوره پر راوسوه واور پر راوسوه له موږ سره مازدا سره وه بیا یو غر دی تغرتو ورته وایي دا بند سو تغرتو دا بند سو بس نو مازدا نه سوه پر راوسته بیا له دغه ځایه ورالو سرکۍ تاڼې له په دا کې سوپدار ناست بیا نو سوپدار سره ګپه وکړله هغه چې ولکرنی را میلاو کړه چې موږ جهاز راولي موږ واړه یې لالیار نشو تلای موږ سړیان یو تاجیان دي نشو تلای هغه ورته ویلې صاحب ته دی چم وکړه یوه کرنیل صاحب جهاز څه کوې ماښام دلته 3 تاڼې وې یوه سرکۍ وه یوه د غزلونې وه یوه د مرغې وه ول دا خلک موږ راغواړو د شپې به دا سړک تر صفا کې سهار مازدا یې پر واړوي بابا ټیک دی بس د شپې دا سړکان ګټ صفا کړي وو سړک یې اړولی وو بیا موږ پر راواړولو رالو نو دا هغه شپې وې یو وخت کې موږ 3 لارۍ وو بادام راخیستي وو واوره پر راوسوه 2 شپې بند وو په یو کور کې مو واړول بیا خلکو باجنې والا لارۍ مې چلولې هغو وړه هم راوړل غنم یې هم راوړل ډوډۍ یې هم راوړله چای هم 2 شپې بند وه 2 شپې بند له 2 شپې بعد مې لارۍ هلته پرېښولې سره به خلاص وو بیا موږ په پښو رالو دغه له نیسۍ له شپه م په لارې وه بیا نیسۍ له رالو نیسۍ له چې رالو دلته په 12 بجې راورسېدلو له 12 بجو بعد بیا کور ته رالو بیا مې یوه میاشت کور وکړ له یوې میاشتې بعد بیا لاریانو له ورلو لارۍ مه راویستې دا درې لارۍ په اوس موږ دغه ته راواوړو دا کومه سنه وه 75 اشرف د ښکار یو داسې ګپه وکړه یو تاریخي ګپه وکړه یو داسې د خندا ګپه ستی په یاد چې ستا اکثر را په یاد کېږي ستی د ښکاریانو د ملګرو د مابین اپس ګپه یي داسې ګپه یي یو داسې واقعه یي د ښکار د شپوغه په پخوا خو نولتۍ سره زموږ د خانوزۍ مشهور ښکاریان تلل یو دوه دا ښکار وروره دا ګډ را سره تلل نو انډیوالانو څو یې پور مې نه و پر باندې بس وروره ماښام چې به کښېنوستلو ګپه به مو کوله بس خندا به بس و دغه خندا ته ناست که نه یادان چې خرڅ مو هم ډېر کېدی دا ګوډ هلکانو نو 15 شپې چې هلته کوې نو ډېر خرڅ کوي سوی مو ولاکه یو راوړی یوه سړي م بس هلته ما منډې په ولې آیا نور هلکان هم در سره وایي ګډ را سره د مشهورو تازیانو نومان چې په هغو شپو کې وو هغه د چا هغه و چې نومان پخوا به پر تازیانو نوم هم ږدلی یو د امان الله و یو د یاسین و سره به خلاص یو د راجک و یو دلته زموږ ګونګی و د هغه و و مجاهد کاکا و هغه شی نه سو نیولی د ولاقه دی بیا یې ونیوه نو یو وخت موږ سره ناست و په ځای کې واوره پر اسوي کې محمد اسحاق نومېدی دغه و د خاني و هزارګانو سره دغه و نو هغه ورته ویلي وړه بس
د دغه ځالۍ ما په دغه کې ولید په تکتو کې دا د تکتو در الوتی دي 3000 لوډ لوی لرګي نیول سلا پاتې اشه د ادمي ما په خوا ښکاریانو ګرد اکثره چکای وستلی بل دا درا څوک چې هغه په غورځېدلی چکای وستلی تاریخي خلکو هغه د خوند دپاره د دپاره نه چې د خلکو په بین کې نفرتونه جوړول د شوق دپاره به یې دغه کول مړی هم ډېرو اخري ګوتو دا د خسایي والک طالب و دغه راتلی دغه چوکۍ شروع کړي د ګردو هلکانو له دغه زده کړي څوک چې غورځېد څوک سر ویله به ور ورسېد کورګه کور ته ویلې چې له خنځۍ چې را روان کړې ته کوڅه خامخا څو ډبې په چکۍ دا طرف نو ملک کاکو خو هم ډېر تاریخي سړی و هغه بس هغه و دغه پوښتنه و دغه ترتیب خو نوګر دغه جوړول دغه جوړه مازدا بیا راویستله لږواله بیا خلک راخیستي وو له بلوزۍ د بې واصله مګر ستی هم ډېر بد ګروګان و الله د جنت الفردوس نصیب که دغه و که فکر لالا و که غفار لالا و دغه خو به مې یو تاریخ والی څه ته را ټوکې کول ډېر ټوکې دلته لالو ورته ویلې دوی ګډ په تا سره ناست لالو پر غږ یو خیرو یو عزین الله په لبستر سایز موږ د کلي لونیان څو دواړه په لبسې ترس دغه یې روان به شو بس د پر غږ لالو په کور کا ستی مازه وي ما غني ولاړې ستی د چیز مازه یا غني ولاړې ای چا ورته ویلې لالو ورته اپن لالو ورته خدای دې وبخښي د ودایلې ټات کوي اوس لا خو اجادوا کار روان شنه یو پر وټه راخصې دوه تر لاسو نیولې روان په کور کا کوی دې ورته وکتل لالو هغه ورته ګوره سید هغه چتم لور دی په چت کې لا ځای نشته په چت کې د لونیان ځای نشته نو هغه هغه ډېر حاضر دماغ و هغه ډېر ولې هغه د سیدان ورمزي کلي لسلالي والد خیم ډېرې بدې کیف کړي موږ زه هم دی په بس کې د ورمزي په بس کې د حاجي محمد شاه مېلمانه وو بس نو د ورمزي والا خو ډېره بده ګپه کوله په دې خو زموږ تر شا یو سړی ناست دی دلته بل ناست دی سپین ږیری ناست دی لاس یې هم کپی سر یې هم کپی بس دی پر غږ ولپلانی کاکو زما خیال دغه سړي ناوله دی بس یې ورک سوی دی حال جې وکړه هغه چې چېرته موږ ورمزی ول بس ټیک دی چې موږ وایي خبره ورته وکړه دی بېرته بیا پر غږ ول سم حال ده نه جین وکړه وینه دوی خو نو ما چې خبره پیدا کوله بس هم ډک و بس روانېدی هغه ورته ویل بیا مخ راوګرځول څوک یې کاکو زه ویل کاکړ یم ده ویل کاکړان نور ډېر ښه خلک دي د خپله غوا یې نه وای نیولي یو وار یې ورته وویل هغه ویل یا هغه سیدانو دغه اغاګانو موږ نه وو دویم وار یې ورته ویل درېیم وار یې چې ورته وویلې هغه دغه سو درېیم وار چې ورته وویلې ده ورته ویل په کاکړ کې دا یو عادت شته چې لاس یې غورځولی یا سر غورځوه هغه بې غو نه یې لکوي بس والا د خر ول بیا ته شونګرۍ پورې غږ نه دی راته کړی سر یې هم ښورېدی ګری هم ښورېدل دړدړ اخستی و زه الله د سلامت ساته یو بله تاریخي ګپه کسته راته ویک بیا بل اوس بیا کور د ودان ستی د ګردو کور ودان جزاک الله چای به تیله در واستې ان شاء الله